السلام عليكم رانو من اوالو سنگا يا خي امید دربنا يجي طول بخي دا جوانا ومالي اخلاي يو كلي كي راروانو ما كمبوكي او بارانو دي رخ كل النزاروا نماوي جراشا لخبلو من اوالو سراي شير كما او لگا ويديو تيو كما تقريبا پا ماليشا كي دري بجي دي او دازه اوس راروانیم په یو کمپو کې ډېر ښکلی ځای دی او ډېر ښکلی موسم دی نو بس په دې ملیشیا باندې د الله پاک خصوصي رحم او کرم دی سوچ مې دا وکړو چې د خپلو مینهوالو سره دغه ځای شیر کړمه ډېره مزه کوي ښه به یای په مزو کې به یای دعاګانې به ته کوو چې الله م چرې څه کومه